زری زری شی چرنا ترسی نور ترسی ستوری د سختو نتیریگی چه سهر ترسی کتون کو دغه چاینیز خلق د دنیا په مخ باندې ډیر فارورډ خلق دی ډیر نیکسټ لیول خلق دی دغه وجه دغه دام چې دا خلک سخت تیری په خپل کار کې ډیر زیات فیشنیټ دی محنت کوي ډیر همبل دی او ډیر ډاون ټو ارت دی زبن خبر کوم په پلانټیشن باندې یا په ونو نالولو باندې یا طریف حفاظت باندې په یو داسې دور کې چرته چې ګلوبل وارمنګ دی مطلب گرمی دمر سیوا دا چه خلکو تا مختلف بیماریانی دا دغی نلگی دلی دی نو پا دغا دور که هم دا خلق تا دغا شندو یا تا دغا ونو دمر حفاظت کئی چه دا داسی ٹریٹ کئی لکه دا خپلو بچو یا دا خپلو مشرانو دغی لیو سپورٹ ور کرده دی و دغی لیو پروٹیکشن ور کرده دی دی تا دغا ونو سرمینه کئی او دغا ونی تا دی سرمینه کئی تا دی وجن دا خلق چه کم دی هیلتی دی ویلتی دی فریش دی سمائلی دی یو سینیر نن دا خبر وکړه چې دلته موسم دومره ښه دی چې لس میاشتې په کال کې دلته واوره وي او دو میاشتې په دین کې صرف ګرمي وي مطلب دا دی چې په دې دین کې د ونو د وجې نه ګلوبل وارمنګ مطلب د ځمکې ګرمایش ډېر زیات کم دی دین علاوه که زه اسلامک پوینټ آف ویو سره خبر وکړم نو یو حدیث کې دا راځي که چېرته تاسو پلانټیشن کوئ او تاسو وګورئ دنیا ورانېږي نه قیامت را روان دی نو تاسو به د خپل بوټې نالول چې کوم دی دا نیر کوئ الله دې کې چې موږ هم د دغه ونو خیال وساتو دوی زموږ خیال وساتي او د دې سره د ماحول نور هم ښایسته شي.